د لیوال ملي پوهې پروګرام وسایل نه همت اړین دی. د ټکنالوژۍ په مرسته زده کړه په هر کور، هر ځای، هر وخت او هر عمر کې پرته له ښوونکي او ښوونځي. ګرانو ستړي مشئ، کتاب مو راواخلئ. دا د کتاب مخ دی. دغه یو انځور یا رسم ګورئ چې یو هلک ټی وي ته ناست دی. د کتاب شاته ګورئ، یو چرګ او یو پیشو هم ورباندې شته. شاباس، اوس نو کتاب پرانیزئ. سوات یا سوا توری د نن لوست یا سبق دی. ومو لیده؟ هو، دا سوا توری دی. دا دوه سره غشي چې ورسره دی، دا راښیي چې سوا توری داسې لیکل کیږي. ګورئ، د سوا توري تر څنګ ټکې ټکې سوا لیکل شوی دی. پام خو مو دی چې په سر کې د سره رنګ ټکې ایښودل شوی. دا د دې لپاره چې دا منځ خالي سوا توری داسې ډک کړئ. د سوا توري شکل دې وپېژنده. اوس د سوا توري په غږ خبرې کوو. ګورئ، سوا د صابون په سر کې د لیکل شوې سوا غږ دی، لکه صابون. ته وایا صابون. بیا وایا صابون. ته اوس داسې نومونه ووایا چې سوا توری په سر کې راشي. سا صادق. ګورئ، دا صابون دی. صابون شین او څلک سپین رنګ لري. دا رنګونه ښه په یاد کړئ چې بیا به د همدې رنګ له مخې دغه صابون رنګوئ. دا یې ځکه رسم کړی چې د صابون په کلمه کې یو ځل د سوا توری راغلی. صابون، دلته د صابون په کلمه کې یو ځل د سوا توری راغلی دی. دغه د سوا توری چې د آ توری ورسره ګډ راغلی دی. ګورئ، دلته هم صابون لیکل شوی، خو فرق دا دی چې دلته ټول توري منځ خالی راغلی دي. راځئ چې رنګ یې کړو چې د صابون لیکل مو ښه یاد شي. ډېر ښه، له همدغه ځای څخه یې پیل کړئ. ګورئ، اوس نو دا بې رنګه صابون رنګوو. له دې ټکي یې پیل کوو. صابون ته شین او لږ سپین رنګ ورکوو. داسې. شاباس، همدغه سی ښه رنګ کړئ. اوس راځو اولنی کتار ته چې په ښی خوا کې یې لومړی یا اول سوا توری په شنه رنګ لیکل شوی او تر څنګ یې څو ځایه منځ خالي د سوا توری لیکل شوی دی. د سوا په هر توري کې سور ټکی راغلی دی. دا د دې لپاره چې
دا هر یو منخالی سو پسر سو ولی کهی چی لیکل مزده شی مون سو لیکل زده کهو دیر خو سو دغه سی لیکل کیگی مون سو لیکل زده کهو گورای داد سابون د کلمو کتار ده دلته څو زایا منسخالی د سابون کلمه لیکل شوی ده د سابون په کلمه کې څو زایا سره ټکی راغلی دی د سو توری په سر کې د ب توری په سر کې د ن توری په سر کې اوس د سابون د هرې کلمې په سر لیکو شاباس اوس موږ صابون لیکو شاباس اوس موږ صابون لیکو صابون دغه شان لیکل کیږي وس رازو شنه چوکاټ ته ګورئ دلته دوه کتاره په سپین رنګ د سو تورې لیکل شوی دی راځئ چې د سپین رنګ لیکل شوي سو په سر د سو لیکل زده کړو شاباس سو لیکو موږ سو لیکل زده کوو ډېر ښه سو دغسې لیکل کیږي ګورئ دلته په دوو کتارونو کې په سپین رنګ د صابون کلمه لیکل شوې ده راځئ چې د صابون د هرې یوې سپینې کلمې پر سر صابون ولیکو مون صابون لیکل یادو شاباس صابون لیکل یادو صابون لیکو اوس راځو سره چوکاټ ته ګورئ دلته په دوو کتارونو کې د سو توری په خړ رنګ راغلی دی چې د سر سوی تور دی او د چوکاټ په کیڼه خوا کې بیا د صابون د کلمو کتار دی د صابون لومړی کلمه هم په تور رنګ لیکل شوې معنا دا چې د سوا او د صابون د هر یوه په خړ رنګ لیکل شوې کلمه په تور رنګ ولیکئ شاباس سو لیکو سولی کل زده کو مونگ سولی کو شاباس مونگ سابولی کل زده کو مونږ صابون لیکو
صابون دغه سلیکل کیږي. ډیر ښه، سور چوکار چې پای ته ورسید، نو راځئ چې اوس زیړ چوکار ته لاړ شو. وګورئ، اوس په زیړ چوکار کې کار کوو. ګورئ، دلته په ښی خوا کې څو ځله د سوه توری په ټیکي ټیکي لیکل شوی دی. راځئ چې د هر سوه په سر سوه ولیکو چې لیکل یې زده کړو. موږ د سوه لیکل زده کوو. سوه دغسې لیکل کیږي. موږ سوه لیکو. د چوکاټ په کیڼه خوا کې بیا د صابون د کلمو کتار دی. وس د صابون د کلمې پر سر لیکو چې د صابون لیکل مو زده شي. آفرین، صابون دغه شان لیکل کیږي. صابون لیکو. صابون لیکل زده کوو. اوس راځو لاندې خړ چوکاټ ته. ګورئ، اوس د تمرین وخت دی. تمرین د یو کار بیا بیا کولو ته وایي. دا سره کرښه ګورئ چې په سر کې یې په تور رنګ سوه لیکل شوی دی. اوس په دې ټوله کرښه کې څو ځله د سوه توری لیکو چې د سوه توري لیکل مو ښه یاد شي. موږ د سوه لیکل زده کوو.
سوا دغه سلی کل کیگی مون سوالی کو داشنا کرخه خو هم وینای چه پا سر که پا تو رنگ سابون لیکل شوه رازه چه واس پا دشنا کرخه که چو زلا ده سابون کلمه و لیکو چه ده سابون لیکل مو هم خز داشی آفرین سابون دغشان لیکل کیگی سابون لیکو د صابون لیکل زده کوو د لوست کې مو څه زده کړل د سوا توری چې نوم یې سواد او داسې لیکل کیږي او د صابون کلمه چې داسې لیکل کیږي لدی ویډیو سره لیکلار کتاب په زده کړه کې ډېر مرسته کوي د کتاب ترلاسه لپاره پته ده lls@leval.com 003 9 20 20 40 40 د نورو معلوماتو لپاره لیوال د لری خونځي تګلاره وګورئ